السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. د یو نوي ویډیو سره ستاسو په خدمت کې حاضر یم. نن ډېر بهترین ویډیو ده. په دې کې موږ د وینډو یو څو شارټکټس وایو د رن په تر باندې چې د رن په تر باندې موږ کوم آپشن اوپن کولی شو. د رن یو موږ سره داسې کمانډ ده چې د دې په ذریعه باندې موږ شارټکټ یو پروګرام اوپن کولی شو. مثلا موږ غواړو چې کیبورډ کولاو کړو، موږ صرف دغه شارټکټ ورکوو اوپن کېږي. همداسې موږ کوم پروګرام چې غواړو دغه شارټکټ ورکوو هغه موږ سره اوپن کېږي. یعنې په وینډو کې موږ سره ګرځېدل ضرورت نشته چې موږ وګورو چې یار دا فلانی پروګرام کوم ځای کې دا فلانی پروګرام زه څنګه اوپن کړم. صرف رن کې موږ هغه شارټکټ ورکوو هغه رن کېږي اوپن کېږي. دې نه مخکې چې لاړ شو خپله ویډیو ته دا شارټکټس وګورو. زما چینل ته سبسکرایب کړئ، کمنټ پیج ضرور وکړئ چې زما ویډیوګانې څنګه دي. راځو خپل رن کمانډ ته. ټول نفس موږ رن څنګه راولو. د رن شارټکټ موږ سره څه دی؟ نو په کیبورډ کې موږ سره یو بټن ده وینډو بټن او رن آر ورسره کلیک کوو. وینډو او آر بټن پلس دواړه یو ځای کلیک کوو. وینډو کوم بټن ده زه ته په کیبورډ کې ښایم. هلته کیبورډ موږ اوپن کړو، د کمپیوټر کیبورډ. دلته موږ لاړ شو. دا موږ سره ګورو دا د وینډو بټنز ده. دغه شان نشان په موږ سره په کیبورډ کې وي. خو زه ته بیا هم شو کوم په کیبورډ کې. دا موږ سره کیبورډ اوپن شو. ګوره په دې کیبورډ کې دا موږ سره د وینډو بټن. دا بټن به ونیسئ پریس او ورسره به آر کلیک کړئ. تاسو ته به رن راشي. وینډو پلس آر. وینډو پلس آر چې کلیک کوئ تاسو ته به رن کمانډ اوپن کېږي. ګوره زه دلته کلیک کوم، وینډو بټن پریس نیسم او آر ورسره کلیک کوم، دا موږ سره رن کمانډ راغله. اوس په دې کې موږ سره موږ ټول نفس څه کوو. مثلا همدا کیبورډ زه اوپن کوم. ماته کیبورډ پکار د کمپیوټر زه به څه وکړم او اس کې. او اس کې چې کوم او انټر یې کوم اوکې پریس کوم، نو ګوره ماته کیبورډ راوځي. نو کیبورډ څومره په اسانه طریقه ما پیدا کړو. که همداسې ورپسې زه وینډو کې ګرځم نو ماته پته نشي چې کوم ځای کې به وي. ورپسې به زما ډېر ټایم ضایع شي. نو شارټکټ طریقه یې څه ده؟ په رن کې ولیکئ او اس کې. تاسو څنګه چې او اس کې ولیکئ او انټر پریس کړئ تاسو به ډایرکټ کیبورډ اوپن شي. دویم سیکنډ شارټکټ که موږ راشو واپس رن کمانډ ته، موږ ته کلکولیټر پکار دی. سی ای ال سی لیکم ډایرکټ به ماته څه کولی شي؟ کلکولیټر. که زما کلکولیټر کله هم کمپیوټر کې پکار وي نو زه په رن کې صرف سی ای ال سی لیکم او ماته به رن کمانډ ماته به کلکولیټر اوپن شي. نیکسټ موږ دریم شارټکټ ته ځو. که موږ کنټرول پینل پکار وي موږ صرف لیکو کنټرول لیکو او اوکې کوي ډایرکټ موږ کنټرول پینل ته بوځي. اوس کنټرول پینل همداسې زه اوپن کوم زما ټایم ویسټ کوي. یا مثلا زه ورپسې ګرځم چې کوم ځای کې دی. شارټکټ طریقه څه ده؟ رن ته راشئ او په رن کې صرف ولیکئ کنټرول وکړئ او انټر یې کړئ. کنټرول پینل ته تاسو بوځي. دویم که موږ وغواړو چې مثلا زه راشم رن کمانډ ته او زه وغواړم چې زه ځان ته څه اوپن کوم، هغه پروګرامونه چې کوم ما په کمپیوټر کې انسټال کړي دي اپلیکیشن یعنې پروګرام لیست ته ماته راشي چې کوم پروګرامونه ما انسټال څنګه چې موږ ځو کنټرول پین ته بیا هلته ځو پروګرام ته بیا موږ مثلا غواړو چې یو پروګرام یعنې موږ یو سافټویر انسټال کړی او موږ ته هغه ان انسټال کول غواړو نو موږ چېرته ځو کنټرول پین ته او کنټرول پین کې بیا هلته پروګرام لیست ته ځو هلته نه بیا هغه پروګرام سلیکټ کوو او بیا یې ان انسټال کوو. نو که موږ غواړو چې ټول پروګرام لیست ماته راوړي چې ما کوم انسټال کړي او هغې کې کوم یو زه ان انسټال کول غواړم د هغې اسانه طریقه څه ده؟ موږ دلته ولیکو موږ رن کمانډ کې ولیکو wiz.cpl دا کمانډ موږ ولیکو. دا به ولیکو اوکې به یې کړو چې اوکې کړو نو ګوره دا موږ ډایرکټ پروګرام لیست راځي چې کوم پروګرامونه په دې کمپیوټر کې موږ انسټال کړي هغه ټول موږ ته راوست. اوس چې کوم یې وانه انسټال کول غواړي په رایټ کلیک او ان انسټال کړئ. دا موږ سره څه شی پروګرام کنټرول پینل کې ګوره کنټرول پینل هم کې موږ سره رالو. موږ سره وینډوز انسټال اپډیټ هم پکې دی. دلته موږ سره دی پروګرام ټول چینج ا پروګرام ان انسټال اور چینج اور پروګرام دا موږ سره دې ته موږ ډېر لیست موږ ډایرکټ راوځي. ګوره پروګرام اینډ فیچرز ډایرکټ موږ ته دا اوپن کو. نو په دې طریقه باندې موږ څه کولی شو چې موږ غواړو کوم پروګرام ان انسټال کو کنټرول پینل ته ضرورت نشته به دلته صرف دا کمانډ شارټکټ ولیکئ ډایرکټ په تاسو هغه پروګرام ته بوځي. نیکسټ که موږ راشو موږ غواړو چې ټاسک منیجر وکړو. څه به وکړو ټي ای اس کې او ام جی آر ولیکو. ټاسک منیجر موږ اوپن کول غواړو نو چې اوکې کو یا انټر پریس کو نو ګوره موږ ته ټاسک منیجر اوپن کړي. دا ګوره ټاسک منیجر موږ ته اوپن کو. دلته تاسو ته پروسیسینګ ښایي چې کوم پروګرام روان دی څومره پرسنټیج کې ټول ډیټیلز درته ښایي دلته پرفارمنس وغیره. یعنې ټاسک منیجر کې تاسو څه کتل غواړئ تاسو کتلی شئ سی پي یو میموري ډیسک وغیره ټول هر څه تاسو ته شو کوي. که ټاسک منیجر موږ اوپن کوو دغه شارټکټ موږ څه ټي ای اس کې به ولیکو او بیا به ام جی آر ولیکو. ټاسک منیجر موږ په اسانه طریقه باندې دلته نه اوپن کړی شو. نیکسټ که موږ راشو رن کمانډ ته او موږ غواړو چې کریکټر میپ اوپن کړو CHARMAP به ولیکو. د کمپیوټر کریکټر میپ یعنې مثلا هغه که موږ ته پکار وي یو ځای کې موږ کوم کریکټر سمبلز ورته موږ وایو کوم سمبلز موږ یوز کول غواړو نو سمبل ته موږ CHRMAP دا موږ ولیکو او اوکې به
چې اوکې به کو دا موږ ته ګوره کریکټر لیست چې کوم څومره کریکټر میپ چې دی هغه موږ ته ټول اوپن کړي یعنې څومره کریکټر چې موږ هلته یوز کول غواړو هغه موږ هلته یوز کولی شو دا ګوره دا موږ سره ټول سیمبلز دي مختلف سیمبلز چې کوم ته اوپن کې کلیک کوم هغه سیمبل به درته راوړي د کمپیوټر هغه سیمبلز تاسو په کار وي نو دلته تاسو د رن کمانډ په ترو باندې تاسو اوپن کولی شئ نیکسټ که موږ وغواړو چې رن کمانډ ته راشو هلته موږ ولیکو ncpa.cpl انټر د دې په ترو باندې موږ خپل نیټورک کته شو څومره نیټورک کې موږ ته نه د کمپیوټر څومره نیټورک کې موږ ته نه اوپن موږ سره انسټال وي یا موږ سره کړی وي هغه موږ دلته نه کتلی شو یعنې کوم وای فای سره نیکسټ موږ راځو رن کمانډ ته هلته لیکو ncpa.cpl دې په ترو باندې موږ خپل نیټورک کته شو چې کوم وای فای سره موږ کنیکټ کوم نیټورک موږ سره دی هغه ټول نیټورک موږ کته شو اوکې کو نو ګوره دا موږ ډایرکټ وای فای نیم راته موږ ته ښیي او نیټورک زموږ ته ښیي چې کوم نیټورک موږ کنیکټ دی هغه نیټورک موږ ته شو کوي نو په دې ترو باندې موږ څه کوی شو نیټورک آپشنز ته تللی شو دا موږ سره د نننۍ ورځې شارټ کټس چې یو څو شارټ کټ موږ ویلې د وینډوز کې امید کوم چې دا ویډیو مو خوښه شوې وي الله په خپل حفظ امان کې لره ما په خپل دعاګانو کې یاد ساتئ السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته